زمونږ پریشانی نه ختمیږي، پریشانی مو نه ختمیږي. دا خبره باندې ټول به راسره متفق کیږي ان شاء الله. زمونږ کور کې پریشانی نه ختمیږي، یا د زوی نه پریشان یو، یا د ښځې نه پریشان یو، یا د کاروبار نه پریشان یو، یا د انګور نه پریشان یو، یا د چا سره چې کاروبار د هغه نه پریشان یو. دا مسله عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ته راغله. عبدالله ابن عمر نه گورنری کوله نه مشري کوله. صحابه خو ډېر لوی خلقو، مشري ښه شی نه دی، دا خو بلا تکلیف دی. پښتانه متل کوي وایي که د مشرۍ که دغه خپل بدنامېدو ته دې وي مشري واخله. مونږ خو ورپسې اوس مړه مړه یو چې خدایه پاکه مشري دې میلاو شي چې په هر طریقې سره وي، خو چې مشري میلاو شي. مونږ وایو چې خدایه پردی مال دی زما لاس ته راشي چې په هره طریقې سره یې. نر نو یو سوال درته کوم، مشري او مال دا دواړه امتحان دی. نو صحابه به ترې ځان ساتلو. کله چې عثمان ذوالنورین ته مشري ملاوېدله، عثمان ذوالنورین د یو زیارت نه مشورې دپاره ځان ډډې ته مشوره به وکړو، مشوره به وکړو. یوې زیارت نه والا بل زیارته پورې عثمان ذوالنورین روژه ونیوله، واورې ثمره ورسره وځي. عثمان ذوالنورین روژه ونیوله، استخاره به یې کوله او د شپې به یې جړل، او دا به و چې دا به ته قبلې، دا به ته قبلې. حالانکه عثمان ذوالنورین رضی الله عنه ته کم مقام حاصلو. مدینه منوره کې د مسلمانانو د اوبو تکلیف راغی. عثمان رضی الله تعالی عنه مبارک ته صحابه راغلل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام به صحابه ته عثمان سره خبره وکړي. عثمان رضی الله عنه مبارک یهودي له وی دا کویه را باندې خرڅ کا. وای نه زه کویه نه خرڅوم. وی را خرڅ کرا باندې قیمت در کوم ستا بلم دی. وای نه زه خدا زما د کاروبار د رزق د ګټلو ذریعه ده، دا ولی تعالی درکم. عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه مبارک ورته وی ورته وی یا یهودي یو بل کار به وکړو. وی وایا وی دو کوی قیمت ماته مانا ټول والا او نیم کوی فیده ماته راکه او نیم فیده استا شوا. قیمت ټول والا نیم افته به تو کویا استعماله، نیم به زه استعمالوم. یو افته به ته استعماله، یو به زه استعمالوم او پیسې پوره در کوم. عثمان رضی الله عنه ډېر هوښیار او لوی شان الله ورکړی. یهودي ول چې لکه دا خو ډېره ښکلې خبره ده، پیسې به میلاو شي پوره د کوي، او نیمه هفته به یو هفته به دې چلی، یو هفته به زه خرڅوم بس، او پیسې هم برابرې میلاو شي. خلق وایي قسم دی علم والاو ته چې الله کوم عقل ورکړی دا عوامو ته نه یې میلاو ښه، ځکه الله د علم د عقل تقسیم کړی. نو بیا خو صحابه په ډېر لوی مرتبه کې دي. عثمان رضی الله عنه کویا واغستو. نو زمونږ په شان دی هغه دور کې چې کوم داسې هغوی داسې ذهن کمزور او هغوی ول چېرې دا ولې پیسې پوره ورکې او مال نیم اخلې. دا خو عجیبه فیصله دې وکړه عثمان رضی الله عنه. داسې فیصله څوک کوي؟ پیسې پوره لاړې او کویا نیم. هغه ویل خدای به خیر پېښ کړي. افتا اعلان وکړو عثمان رضی الله تعالی عنه د شپې باندې، اے یهودیانو اے مسلمانانو ټول راځي دی افته باندې زما د کوی نه اوبه وړي، زه د چا نه عوض نه غواړم. مسلمانان به مراتلل اوبه به وړلي، یهودیان به مراتلل اوبه به وړلي. هر چا به ځان له دومره اوبه جمع کړلې چې د یهودي نمبر به راغی، چا به په 1 روپۍ باندې اوبه نه اخیستلې. یهودي حیران شو. عثمان ابن عفان ته 3 میاشتې بعد راغی. ورته وی اے عثمانه یو کار را سره بل نه کې. ورته وی ډېره ښه ده. وی دا نیم کویا مرانه والا، ځکه زما سودا کېږي نه. یهودیانم تا نه اوبه وړي، اوبه به هر چا ته ورکوې. اوبه هغه صدقه ده. هارون الرشید یو ملنګ وزیر ځان سره کېنولی دی.
ملنګو خو مشورې به تینا غستلې. مونږ تاسو ته بار بار وایو بالول اے بالولا داسې یو عمل راته وښایا چې مسلمان نه علاوه بل چاته هم پیدا رسیږي. ورته وی یا هارون الرشیدا پلان کې سرحد باندې کویا وباسا الته د پاکو اوبو ضرورت دی. بالول ورته وی الته کویا وباسا ان شاء الله جنت کی با تا رب العالمین بے حساب شراب در نصیب کی. ورته وی اے بالولا کمزه چې تا وخودلو اخو غیر مسلم دی الته مونږ ته مسلمانانو ته فایده نشتا. ورته وی او الله رب العالمین دا د الله رزق دی الله کافر تم ورکي الله مؤمن تم ورکي نو د خدای په ورکړه باندې ته بخل مکوا. او باسه داسې ځای کویا او باسه چې تا ته ډېره فایده غیر دینو ته رسیږي. ګوره یاد ساتئ زمونږ داسې بهترین دین دی. عثمان رضی الله دا کار کړی وی چې هلکه صرف مسلمانان به وبس کی. یو ځلې عبدالله بن عمر رضی الله عنه را روان دی چې راغی کوی ته داسې ودرېدل چې اوبه راواخلي نو یهودي راغی د عبدالله بن عمر دا بوکۍ داسې لرې وغورځوله. دا لوښی ورته لرې وغورځول لرې که دا لوښی دی. عبدالله بن عمر رضی الله عنه مبارک داسې ورته ولیدل اخر د چا زوی دی که نه داسې ورته ولیدل لاړو خپله بوکۍ هلته کېښودله. نو د یهودي زړه کې دا رالل چې اوهو سړی خو بوکۍ کېښوده او راپسې راغی لوښی کېښوده او راپسې راغی لړزه ورباندې راغله. عبدالله ابن عمر ورته وی دی خوا ډډې ته ودرېږه. عبدالله ابن عمر لاندې هغه پړی راکاږي اوبه یې راوایستلې یهودي له لوښی ډک کړلو. ورته وی ته لاړ شه بل لوښی راوړه هسې نه زمانه بل سړی در باندې وړاندې نشي دا اوبه ستا قسمت کې راغلي دي ته لاړ شه او زه به درته بل لوښی ساتم چې ته راشې ستا تش لوښی به م ډک کما. هغه یهودي په منډه لاړلو عبدالله ابن عمر خپل لوښی راواغستلو د هغې اوبو نه یې ډک کړلو. عبدالله ابن عمر ورپسې لوښی روان کړی دی یهودي وړاندې دی او عبدالله ابن عمر ورپسې ور روان دی. یهودي چې بار راغی ورته وی اے عبدالله ابن عمر قدم برانه نالې چې تر څو دې راته د توحید کلمه ویلې نه وي. ما درته لوښي غورځوله ما درته لوښي غورځول او ترا پسې لوښي کور ته راوړې. داسې چل دی چې ایمان به راوړم د صحابو اخلاق دا دي. یهودیانو ته یې اوبه به کور ته وړلې. موږ نن د یهودیانو خیرات ته ناست یو دا خو زموږ خیرات خواره دي. قسم په خدای د یهودیانو به زموږ خیراتونه خوړل. د عثمان رضی الله عنه د کوی نه 3 میاشتې مسلسل یهودیانو اوبه وړلې. عثمان رضی الله عنه ویل پام کوئ ګورئ صحابو چې دا ونه وایي چې زمونږه د مسلمانانو کویا دی دی نه به هر سړی اوبه وړي څوک چې راځي اوبه به وړي. الله جل جلاله د صحابو طبیعت داسې جوړ کړی. عثمان رضی الله عنه ته یو کس راغی ورته وی یا عثمان ابن عفان پلان کې هغه منګ له کوی باندې کله کله زمنګ نمبر یو نمبر نه راکې مطلب دا چې ورته غوسه شه. عثمان رضی الله عنه وی نه دا خبره غلطه ده خیر دې درگذری ور سره کوي. د عثمان رضی الله عنه هغه کوی چې هغه واغستو مسلمانانو بم ته وبس کړي يهودو بم تس کړي چې کله ټول کوی واغستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې چاته دعا کړي یاد ساتي هغه نه به خدای داسې میوه جوړي چې دنیا ارزه ته خدای پاک د فائدې ذریعہ وګرځي. عثمان رضی الله عنه ته نبی علیہ السلام دعاګانې غوښتې وي الله د عثمان په مال کې برکت واچوا او به ویل کو څوک ګوري جنتی انسان نو عثمان ته دی وګوري. عثمان رضی الله عنه هغه سړیو یو ځلې پلار را روانو او زړی اوبو ته وشو چې اوبو ته ورتاو شو اوبه وسکي
نو د عثمان رضی الله عنه غلام وړاندې لاړو چې وې قتل کوی باندې خلق لګې دي اوبر او باسي عثمان ابن عفان رضی الله عنه ورته وی دته आवाज ګل دی خراشه بدلته ودرېګا هغه وی چې اوبر وینلته ودرېګا ته لګ آرام وکا زلا برابر مبوته میړنه کی ورته وی حضرت تاسو هغه ځنول چې وبسکم اوس وینا لږ صبر وکا څه خلق لاړل بیا عثمان رضی الله سر اوچت کو چې ویلې دل بیا په کوی باندې دوه کسان لګې دي ولار دي اوبر او باسي به ول کېنا کله چې دوار املال عثمان رضی الله عنه راغی کوی ته ودرېدلو او بیره او استله غلام ته وی اے د خدای بندا کما اتارا غلې وی دی کوی ته ستانه وړاندې يهوديانو غیر مسلم او بوړلی اسنه پاغي کی تاخير راغله به ویل چې عثمان په خلق باندې خپل سخا ورزباتی ځان به داسې ساتلو هغه عثمان رضی الله عنه و ورځ استخاره وکړه او به ویل مشرین غواړم ځکه مشری داسې اوسیز دی چې دا به ټول عمر امتحان کې او به دا خبره کوله مال مغواړي خپل عثمان رضی الله عنه د تبوک مجاهدینو د څومره اسلحه واغسته خو سبویل مال مغواړي مال فتنه ده زکات په در باندې راشي او ته به زکات کې تاخير وکي